A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum dear viewers. تاسو ټول ته زه په خپل چینل کې خوشامدید یم. نن مونږه شروع کوو د کلاس 9 بایولوژي چپټر نمبر 1. ان شاء الله نننی کلاس کې به مونږه د بایولوژي انټروډکشن ورسره د دې علاوه چې کومه برانچز ورکړل شوي دي په بوک کې هغه به ان شاء الله ډیسکس کوو. نو شروع کوو د لیکچر نمبر 1. کلاس 9 بایولوژي دا چپټر نمبر 1 دی او چپټر نمبر 1 زموږ سره د انټروډکشن ټو بایولوژي. د بایولوژي د انټروډکشن نه مخکې اول تاسو ساينس وپېژنئ چې ساينس دی څه شی. نو زموږ سره زموږ علاوه چې څومره د اشیا دي څیزونه دي نو دا په نیچر کې راځي. که هغه پلانټس دي، که هغه زموږ سره دا هیلز دي، ماونټینز دي، ریورز دي، ټریز دي، دا په نیچر کې راځي. تاسو سیمپل ویلی شئ چې د سټډي اف نیچر از کالډ واټ ساينس. د دې علاوه د ساينس دویم ډیفینیشن هم کیږي چې ساينس یو داسې علم دی چې دا حاصلیږي د ابزرویشن او د ایکسپریمنټیشن په بیس باندې. نو زموږ سره دوه ډیفینیشن شو، یو د نیچر سټډي ته ساينس وایي او د دې علاوه زموږ سره هغه نالج چې هغه حاصل شي د ابزرویشن نه او بل زموږ سره د ایکسپریمنټیشن نه. نو دا زموږ سره د ساينس ډیفینیشن شو. ساينس ډیر براډ فیلډ دی. په دې کې زموږ سره مین چې کومه فیلډز دي د ستاسو د کورس مطابق نو هغه زموږ سره دی بایو ده، کیمستري ده، فزیکس دی او د دې علاوه میتھس دی. صحیح شو؟ نو موږ به پکې مینلی ډسکس کوو بایولوژي. نو راځئ بایولوژي سایډ ته ځو. نو که تاسو دلته وګورئ زموږ سره دا یو ټری ده، یو پلانټ دی. نو په دې کې دا کومه بیس چې کومه دی دا بنیادي چې کومه سطحه ده دا ما ساينس کنسیډر کو او دا بایولوژي مې د دې یو برانچ کنسیډر کو. نو بایولوژي څه شی دی؟ د برانچ اف ساينس which deal with the study of life. دا هغه فیلډ دی د ساينس، هغه برانچ دی د ساينس چې په دې کې به موږ لایف ډسکس کوو. اوس سوال دا راځي چې لایف وایي څه ته؟ نو لایف اصل کې څه شی دی؟ دا ایبیلیټي ده د یو ارګانیزم، دا د یو ارګانیزم داسې ایبیلیټي ده to carry out vital activities چې د دې د وجې نه دا مختلف کارونه کوي. کومه کارونه کوي؟ فار ایگزامپل میټابالیزم کوي. میټابالیزم څه ته وایي؟ زموږ په وجود کې چې څومره اکټیویټیز کېږي دې ته میټابالیزم وایي. په دې کې بیا دوه قسمه دي، یو کیټابالیزم دی او بل انابالیزم دی. کیټابالیزم دې ته وایي چې زموږ سره غټې ټوکلې هغه چې دی وړو ټوکلو ته بدل شي. یا تاسو داسې ویلی شئ بایولوژیکل ژبه کې چې کله پولیمر بدل شي مانومر ته نو دې ته کیټابالیزم وایي. خو چې کله مانومر بدل شي پولیمر ته نو دې ته بیا انابالیزم وایي. No, the sum of all reaction which take place in the body of living organism is called what? Metabolism. No, دا د یو ارګانیزم هغه ابیلیټي ده چې د دې د وجې نه دا کوي وایټل اکټیویټیز. وایټل مین ډېر اهم اکټیویټیز لکه کومه میټابالیزم، بل گروث کوي او بل ریپروډکشن کوي او د دې علاوه ریسپانس پیش کوي، جواب پیش کوي. څه شي ته؟ سټیمولای ته. اوس سټیمولای څه ته وایي؟ نو زموږ په ماحول کې چې کومه چینجز راځي any change in the environment is called stimuli. For example, زه دې ځای کې اوس ولاړ یم نو که ماته دا دروازه چا ناک کړه نو دا ناکینګ زما لپاره څه دی؟ دا سټیمولس دی. او زه چې دې دروازې طرف ته لاړم نو دا بیا زموږ سره څه دی؟ ریسپانس دی. نو دا اکټیویټیز چې څوک کوي ریسپانس ټو سټیمولای، ریپروډکشن، گروث، میټابالیزم، دا چې کومه اکټیویټیز څوک کوي نو موږ به وایو چې په هغې کې لایف شته. یا تاسو داسې ویلی شئ چې د برانچ اف ساينس ډیل ود د سټډي اف لیوینګ ارګانیزم. دا هغه فیلډ دی د ساينس چې په دې کې موږ لیوینګ ارګانیزم سټډي کوو. که پلانټ دي، که انیمل دي، که مایکرو ارګانیزم دي، وایرسز دي، پریانز دي، وایرایډ دي، دا چې څومره لیوینګ ارګانیزم دي. بیا وایرس او پریان او دا څیزونه د دې څه لیوینګ کرکټر دی او څه نان لیوینګ کرکټر هغه به انشاءالله بیا چې کله ټایم راغی په هغې کې به ډسکس کوو. اوس لږ راځو ایټیمالوجي ته، د بایولوژي ایټیمالوجي ته چې دا ورډ له کوم ځای نه راغلی. اصل کې دا بایولوژي چې کومه ده دا دوه ګریک ورډ دي. په دې کې یو دی بایو دی او بل دی لوګس. نو د بایو مطلب دی لایف او لوګس مطلب دی سټډي. نو د دې مینینګ څه شو؟ د دې مینینګ دا شو چې د سټډي اف لایف از کالډ واټ؟ بایولوژي. دا چې کومه ورډ دی بایولوژي نو دا یو سویډیش ساینټسټ دی لینیس یا کارلس لینیس هغې پیش کړی دی. دې ځای پورې زموږ انټروډکشن شو د چا؟ د بایولوژي. اوس موږ راځو میجر ګروپس د بایولوژي ته چې د بایولوژي میجر ګروپس کوم دي.
نو په دې کې زموږ سره بوټني ده، د دې علاوه زوالوجي ده او بل دی مایکروبیولوژي ده. نو سٹارټ والو د بوټني نه، د بوټني چې کومه ټکی ده دا څه کې د بوټان نه څه شوی دی، بوټان نه، او د دې مطلب دی پلانټ. نو سمپل مونږ وایو چې د سټډي اف پلانټ از کالډ واټ بوټني. د سټډي اف پلانټ از کالډ واټ بوټني. نیکسٹ څوک چې دا وایي، څوک چې دا بوټني وایي، څوک چې په دې کې ایکسپرټ وي، نو دغه کس ته مونږ بوټنیسټ وایو. دغه کس ته مونږ څه وایو، بوټنیسټ. د دې نه علاوه زموږ سره دویم چې کومه فیلډ دی نو هغه دی زوالوجي. څه شی دی؟ زوالوجي. اوس زوالوجي چې دی د زو دا ټکی چې دی د دې مطلب دی انیمل. د زو مطلب دی انیمل. نو هغه فیلډ، هغه برانچ د بایولوژي چې په هغه کې مونږ انیمل سټډي کوو، this field is called what zoology. او څوک چې دا وایي نو هغه ته مونږ وایو څه شی، zoologist. په دې کې یو فني قصه ما یاده شوه چې اکثر دې فیلډس کې چې دی لوجي ټکی راځي. نو تاسو په دې کنفیوز کېږئ نه. زموږ یو ملګری و هغې قصه کوله چې یو ملګری و هغې انټرویو وه، نو هغې نه تپوس کړم چې د بوټو سټډي ته څه وایي، نو پلانټالوجي. هغه ورته وایي چې پلانټالوجي. بهرحال هر ځای کې به دا لوجي نه استعمالېږي، په دې بوټنۍ کې لوجي نشته. نیکسٹ په اوس نیکسٹ په دې پسې مونږ وایو مایکروبیولوژي. Okay, so the next branch is microbiology. उस microbiology से तो micro मतलब the small. अब biology को मंगे भी the life study दा, no the study of microscopic organism. सोमरा microscopic organism चिरी दागे study दा सोई microbiology होई. उस microscopic organism का माने आगा organism चाहे सिर्फ और सिर्फ मंगे भी नो द समझ जरिया the microscope जरिया दा यो आला यो device दा यो machine दे چې د دې په ذریعه مونږ یې نو هغه ته موږ څه وایو، مایکروسکوپیک ارګانیزم. په دې کې څه راځي، وایرس پکې راځي، د دې نه علاوه بکټیریا پکې راځي، د دې نه علاوه چې کوم ماینوټ پارټیکل دي پریانز وایراید هغه پکې راځي. څوک چې دا وایي هغه ته مایکروبیولوژیست وایي. نو دا درې میجر برانچز شو. ون از دی زوالوجي، بوټني اینڈ مایکروبیولوژي. اوس موږ راځو سب برانچز اف بایولوژي ته. Okay, so now come to the sub branches of biology. Sub branches के अवलने ची तो branch ले नौकरे morphology. उस morphology से तो वही नो morph मतलब दे shape, the morph मतलब दे shape. नो morphology दादा biology आगे sub branch ले ची पदे की मुंगा the organism palm study को that also explain कोमा. बल्बे shape study को, बल्बे structures study को, the different part of organism. So मरे ची इसी دا وی پامس یا اورال د دغه ارګانیزم پام بل شیپ بل سټرکچر او بل ډیفرنٹ پارت د دغه ارګانیزم باندې موږ سټډي کوو. ها اوس دلته ما څه ټکي استعمال کړ، یو می سټرکچر استعمال کو، بل می شیپ استعمال کو، بل می پام استعمال کو. نو که تاسو وګورئ دا شیپ نه، دا شیپ دا اوټر اپیرنس وی د بهر نه چې موږ ته یو کوم څه ښکاري څنګه ښکاري دې ته موږ شیپ وایو. او دا موږ ته 2D یعنی 2 ډایمنشن هاي 2D ای مطلب سره لینث هاي او بل ویډ هاي. فار ایگزامپل دلته ما یو سکوير راکو، نو دا موږ ته دوه سیزونه هاي، یو د دې ویډ او بل د دې لینث، دوه سیزونه هاي. دا 2D ډایمنشنز هاي. پام چې کومه دا موږ ته 3D هاي. لکه فار ایگزامپل دا سکوير ما راکو فار ایگزامپل، نو دا د دې دوه سایډونه هاي. کله چې په دې سایډ کې داسې شکل راکم نو دې ته موږ 3D وایو. نو په 3D کې بیا هر کارنر، هر سایډ، هر ایج چې دی هغه بشو کېږي. نو شیپ چې دی دا 2D شیپ او فارم چې کومه دی دا 3D. لکه دا چې کومه سمپل سټرکچر دی دا، نو دا اصل کې زموږ سره سره دا شیپ دی. خو کله چې زه په دې انداز کې راکم نو دا بیا زموږ سره سره پام دی. نیکسټ چې کومه دی سټرکچر. نو سټرکچر دا دی چې په دې کې دننه دا مطلب د څه سایز دی او په څه ترتیب باندې چې دی هغه څیزونه لګېدلي. فار ایگزامپل زه وایم چې دا بون دی، صحیح شو، دا بون. نو په دې کې زموږ سره مختلف سیل دي، لکه زه به یو سیل ویم چې آسټیوسایټ یو سیل دی، صحیح شو. د دې علاوه زموږ سره آسټیوکلاست یو سیل دی، آسټیوکلاست یو سیل دی. د دې نه علاوه یو بل سیل دی هغې ته آسټیوبلاست وایي. دا سیلونه دي په څه کې، په دې بون کې. اوس دا په څه ترتیب باندې دلته لګېدلي په دې بون کې، نو دا څه شو، سټرکچر شو. او د څه نه دا ساز دی نو دا بیا کمپوزیشن دی، صحیح شو. نو درې سیزونه پامس
دا اوورال 3 دی یعنی 3 ډایمنشن وي شیپ چې دا 2 دی وي او سټرکچر چې څنګه دا ساز دی یعنی د ساز دی او بیا په ترتیب باندې هغه سیزونه لګیدل دي لکه ما تاسو ته ویل چې دا بون چې دی دا درې قسمه سیلونه دي دا د کمپوزیشن دی په دغه سیل باندې بیا په ترتیب لګیدل دي نو دا د څه شو سټرکچر شو په مارفالوجي کې به دوه خبرې یا ساتي یو د ایکسټرنل مارفالوجي بل د انټرنل مارفالوجي فار ایگزامپل زه یو ټری ته ګورم نو ټری د بهر نه چې ګورم دا سټه باندې ښکاري کنه دا د ایکسټرنل مارفالوجي ده او کله نه په لاړ شي نو کله کې زایلم د فلویم دی نو دا بیا د انټرنل مارفالوجي ده او دې ته موږ اناټمي هم ویل شو صحیح شو اناټمي کې دلته دنه په دې بوټي کې سره راځي زایلم او بل فلویم راځي نیکسټ اوس موږ وایو اناټمي نو زه دا کیمرا فوکس کوم Okay, now we will discuss about the anatomy. No, the ina na yadawi under. صحیح شو دا سټډي دا خو د سره د انټرنل سټرکچر څنګه دا بون چې دنه څنګه په دې کې نور څه مټیریال دی بار نه خدای صح کمپیکټ بون کار دنه په دې کې بون میرو دی بون میرو پر د بیا کتل بون میرو نه لیدو وای صحیح شو هغه کې دنه څه ترتیب لګیدل د سیلو نو چې کله کې یو سیل د دنه نه بوري چې دنه په دې کې څه دی او څنګه په ترتیب لګیدل دي د بیا اناټمي وای نو مارفالوجي دا زیاتره د بیرونی سټډي لپاره استعمالېږي او اناټمي چې کومه ده د انټرنل سټډي لپاره استعمالېږي نیکسټ برانچ کومه ده هغه هیستولوجي دا هیستو ټکی مطلب ده د هیستو ټکی مطلب ده ټیشو اوس ټیشو څه ته وایي چې کله ګروپ اف سیمیلر سیل لایوزیشن دا ټیشو ساده سیل څه شی دی نو سیل زموږ سره بیسیک structural او functional unit ته د هیومن یا د لیوینګ ارګانیزم کوم چې انسان له سټرکچر هم ورکوي او بل د انسان ټوټل چې کوم اکټیویټیز دي هغه د سیل د وجې نه کېږي فار ایگزامپل مسل موومنټ کوي اصل کې دا موومنټ د سیل د موومنټ د وجې نه دی دغه شانې سټمک چې دی فار ایگزامپل ډایجیشن کوي نو دغلته چې کومه اس سی ال دی د دې نه علاوه زموږ سره پیپسین انزایم دی دا ورته راخارجوي څوک دا ورته سیل راخارجوي نو د انسان د وجود چې څومره اکټیویټیز کېږي دا اصل کې د سیل د وجې نه کېږي سیل دا اکټیویټي کوي نو بیا زموږ سره هغه میجر باډي پارټ چې دی بیا دا اکټیویټي په هغې پسې وکړي بهرحال هیسټو مین ټیشو او ټیشو څه ته وایي ګروپ اف سیمیلر سیل صحیح شو هیسټولوجي دا یو داسې برانچ دی چې په دې کې به موږ کمپوزیشن ګورو کمپوزیشن مطلب سره ترانویچ ټینګس یعنی د سن دا سیز ساز دی structure به ګورو څنګه دا سیز چې دی په دې کې دا سیل په ترتیب لګېدل دي and function of carbon guru the sishi baguru are different types of plant and animal tissue kaga the plant tissue di aur the animal tissue di inshallah saloram chapter ke be wai ha was padim sichi kama branch hai no abade physiology no was mo wai physiology was physiology se tawai the physiology ki the insan no wujud chi suma body parts di ya the plant body parts di the function ba mo study ko for example ma da kidney chi da dalta dra kardi no de kar sare د دې کار دا دی چې دا فلټریشن کوي د وینې صفایي کوي لکه شانې د یورینري بلیډر دی نو دا یورین سټور کوي د دې نه علاوه زموږ سره دا لنګز دي نو دا څه کوي په ګیسز ایکسچینج کې مدد ورکوي د دې نه علاوه هارټ چې دی دا پمپینګ ارګن دی صحیح شو د دې نه علاوه زموږ سره دا سټمک دی نو د دې غټ کار سټوریج دی او ورپسې سلایټلی ډایجیشن دی صحیح شو نو په فیزیولوژي کې موږ د مختلف باډي پارټس فنکشن ورسره دا څنګه کېږي د دې شاته کومه پورس انوالو دي No, that we will study physiology. Now come to the embryology. What's deep simunga wayu embryology? Say so. What's embryology? Dekhi ba inshallah usme tafsil wayu chi embryology waisa ta. Da chi kama ma rakada no da des sperm. Say so. The site which da kama structure ma rakada da egg. What's sperm sa ta pichatwi sperm yo cell de. او دا چرته پیدا کیږي په ټیسټس کې صحیح شو او ایک چې دا هم یو سیل دی او دا پیدا کیږي په فیمیل کې دا په اووري کې او چې کله انسان میچوریشن ته ورسي پیوبرټي ته ورسي نو سپرم پیدا شي په میل کې او په فیمیل کې ایک پیدا شي اوس افټر میریج چې کله کپولیشن وشي میلاپ وشي نو سپرم یو ځای شي د چا سره د ایک سره د عمل کوي فرټیلایزیشن د دوی فرټیلایزیشن د دې نه پس چې کله دا سپرم د ایک سره یو ځای شي نو دا سټرکچر ساشي د سټرکچر ته موږ وایو زایګوټ د دې موږ سوال زایګوټ دا زایګوټ څه شی دی دا سنگل سیل
ډیپلاید structure دی. اوس ډیپلاید څه ته وایي؟ 23 کروموسوم د مور نه راځي او 23 موږ ته د فادر د سایډ نه راځي. دا چې یو ځای شي دا 46 راشي نو 46 ته موږ ډیپلاید وایو او د 23 ته هیپلاید وایو. اوس زایګوټ څه شو؟ دې زایګوټ کې بیا ډیویژن کیږي، کلیویج ورته وایي. د هغې نه پس دا structure څه شي؟ مروله. بیا یو بل structure څه شي؟ هغې ته وایي بلاستوله. بیا یو بل structure څه شي؟ هغې ته وایي ګیسټروله. اوس د ګیسټروله نه پس بیا په دې کې ارګینوجینیسیس ورته وایي، مختلف ارګن سازېږي لکه فار ایگزامپل هارټ او برین وغیره دا سازېږي. کله چې دا ګیسټرولیشن کې دا عمل وشي، صحیح شوه، ګیسټرولیشن اصل کې درې لیر په دې کې سازېږي، اکټوډرم، میزوډرم، انډوډرم. د هغې نه پس بیا ارګینوجینیسیس کېږي. د دې نه پس چې کومه دا وړوکې زه به ویم چې ماشوم ساه شو، صحیح شوه، او بیا به دا چې د دې پیدایش وشي نو د دې فرټلایزیشن نه پس د څومره سټیجز راځي، زایګوټ، مروله، بلاستوله، ګیسټوله، تر د دې ماشومه پورې دې سټیج ته به موږ وایو امبریو. دې ته به څه وایو؟ امبریو. اوس امبریو څه شی دی؟ دلته ما لیکلي د سټیج اف ډیولپمنټ. ډیولپمنټ مین ارتقا، ترقي، صحیح شوه. دا د ډیولپمنټ یو سټیج دی او دا شروع کېږي، بلکې سټیجز دي، صحیح شوه. دا شروع کېږي فرټلایزینګ، د کمیږ نه فرټلایزینګ. اوس فرټلایز ایک څه ته وایي؟ هغه ایک چې د هغې سره سپرم یو ځای شي هغې ته فرټلایز ایک وایي، صحیح شوه. اپ ټو هیچینګ، د هیچینګ پورې. اوس دا هیچینګ ټکی دا زیاتره د دې چرګانو دپاره، دغه شانې د مرغو دپاره، د هغې دپاره دا ډېر سویټیبل دی، صحیح شوه. د انسان دپاره بیا بګ چې دی هغه ډېر سویټیبل دی. Now the stage of development from fertilizing up to hatching is known as embryo. دې ته موږ څه وایو؟ embryo وایو. اوس د embryology definition کوو. نو embryology definition به دا شي چې د embryo study د څه؟ د embryo study او embryo ما تاسو ته وایي چې د fertilize ایک نه اخوا څومره سټیجونه راځي دې ته موږ څه وایو؟ embryo وایو. embryo study او بل دلته چې کومه پیرامینه کېږي، لکه څنګه پیرامینه کېږي؟ اول مروله سازېږي، بیا بلاستوله او بیا ګیسټروله which take place during development of an embryo. دې مرحلو سټډي ته موږ څه وایو؟ embryology وایو. اوس په دې کې څه ټکي دي چې هغه تاسو به خامخا یادوئ. ما دلته لیکلي related terms مې لیکلي. یو دی پیټس. نو کله چې نهمه هفته شروع شي د ماشوم، نهمه هفتې نه واله اخوا چې څومره سټیجز دي د پیدا کېدو پورې، دې دوران کې ماشوم ته پیټس وایي. دې ته څه وایي؟ پیټس. بیا نیکسټ کومه دی؟ زموږ سره نیونیټ څه ته وایي؟ کله چې ماشوم پیدا شي اولنۍ 28 ورځو پورې دې ته نیونیټ وایي. دې ته څه وایي؟ نیونیټ. بیا انفنټ څه ته وایي؟ انفنټ چې کله زموږ سره ماشوم د 1 کال پورې نو دې ته بیا انفنټ وایي. بیا بیبي ورته کله وایي؟ کله چې د 1 نه ولا 2 ساله پورې نو بیا ورته بیبي وایي. او چلډرن یا چایلډ ورته کله وایي چې کله د 12 کالو پورې، یعنی د بلوغت نه مخکې چې کومه دورانیه د 2 کالو نه والا د 12 پورې نو دې ته موږ چایلډ وایو. نو دا ورال د څه په باره کې؟ د ایمبریالوجي په باره کې. دې پسې چې کومه برانچز دي انشاءالله دا به موږ په نیکسټ پارټ کې په پارټ نمبر 2 کې اپلوډ کوو، ځکه چې ویډیو بیا ډېر لینتي کېږي. که چېرته ستاسو لیکچر خوښ شوی نو ستاسو هم دا ذمهداري ساتي چې کم از کم لیکچر د خپل ملګرو سره شیر کوئ او چینل چې دی هغه سبسکرایب کوئ چې ماته انکریجمنټ میلاویږي نو زه به مخکې بیا نور لیکچر چې دی زر زر هغه اپلوډ کوم. او کمنټس کې خامخا فیډبیک ورکوئ او دا لیکچر خامخا لایک کړئ. تھینکس فار واچینګ. والسلام.